أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو لا يجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. وقال عز وجل وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. صدق الله العظيم. درود شریف ہوا ہے. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين. روح دا زمون ستاسو دا طول ایمان دے چھے مرگ بخا مخارا دے اور دا مرگ نا ایس سوک نخلاسی ایس سوک دے نخلاسی خام خام مرگ رازی دے زلزلو دوران کی ماتی او سلی ٹیلیفونو کو دا سے حیبت اغشتے ہو مجھے زلزلی دی دا آواز امدا سے دا زلزلو زلزلو ہو مجھے زلزلی دی وہاں بالکل دا خدا پاک دا طرف نا غزبو نا دی و قہرو نا دی اور دا اللہ نا بس سوال کہو جی خدا راتا معافیو کی ما یو جمعہ پہ بیا بیانا مکا وہ مجھے زلزلی دی کنا ارور میں نوبی بزی بندولی شم یہ تو سماتا وے دخو نشم بندولی وی دا بسو چل کیے گی میں مروبا کہم وی خم روبا نو میں ولی تا مرے روڑی دی دا جند خم روبا کہم دا سے غریب یرے در پیدا نو آقای دا مرگ نسلے یرے گی دا مرگ یرا خام خاد انسان پگل کے رازی خم مرگ یقینی رے سوکتے نخلاسے گی. شاعر وی لو کانت الدنیا تدوم لواحد لکان رسول اللہ فیہا مخلدا. وی کہ دنیا کے ہمیشہ سکونت او جن دا بل چاوے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با پا دنیا کے ہمیشہ دا پارا موجودو اغیطا با دا مرگ سکا نراتلا وچی دا دوار و جہان و مبارک سردار لدی دنیا نا دا آخرت پا سفر لا نو بل بسو کی چی اغا با پا دنیا کے ہمیشہ جم دے پاتش مرگ خام خاد اس شک پا کی نشتا او کم ٹیم چی اللہ دا انسان دا پارا مقرر کرے رے چی اگر ٹیم راشی نہ یو سیکنڈ مخکوالشتا اور نہ یو سیکنڈ رستوانشتا. مرد دا سے حقیقت جنہیں سوک انکار نشی گولے دا خدا پا ذات کے دخل کو شکشتا سوک منی سوک نہ منی. پیغمبرانوں کے بعض خلق شک کئی سوک منی سوک نہ منی. قرآن کے دیر خلق شک کئی سوک منی سوک نہ منی. دا قبر عذاب سوک منی سوک نہ منی. لیکن مرگ نہ اس سو کے انکار نشی گولے ار سڑے امانی کافر امانی و مسلمان امانی امریکانی امانی و پاکستانی امانی روسی امانی و جاپانی امانی اس سو دا مرگ نہ انکار نشی گولے. صرف یو خبر دا زمون ور باندی ایمان دے او دا غی خلق ور باندی ایمان نشتا. نو کتوے چی منی ہے نو ایمان پا کسی شیرے بیا چه وی منه خود ایمان شو نا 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 ایمان دی پویوم اغی وی تب ملکا توخی ملکا ہاتھ اٹیک ملکا گولے وو پا گولے مل شو ایکسیڈنٹ ملکا. منگوائیو دا سے ندا منگوائیو دا گولے ایکسیڈنٹ تبا ہاتھ اٹیک دے بانا دا اللہ ملکا. اغی وی کدے گولے نو چلے دلے دے با بچے وی وی. کافر وی کدا دے گاڑی نہ بچے وے وے نو دے با نوے مل یارا کدا ہارٹ اٹیک نوے راغلے علاج کڑے وے پریشن کڑے وے دے با بچے وے وے. من وایو دا کار بخا مخا کے دا دا مرگ بلا زمان رہتا دا ٹیم مقرانو دے نہ دے نشو بچ کے دے. اور اللہ پا قرآن شریف کے فرمائیں لکل امت اجل امت یو تموئی دو تموئی دیرو تموئی دا ہر چاہ دا پارا یو خاصا نیٹا دا. اذا جا اجلو ہم چی کلا دا دی خلق واغا نیٹا ناشی لا يستأخرون ساعتا یو سکن رستوالی نشتا
ولا استقدمون نبا یو سیکنڈ رستو شو نبا یو سیکنڈ مخ کشی مرگ لازم دی مرگ پسیر سے دی اوہو لوی چکل را روانی دی لوی غنی را روانی دی لوی خطرناک سفر را روان دی چی رنبے پونے دا مرگ نپس دا قبر دا او حضور پاک فرمائی چی قبر القبر اما روضت من ریاض الجنہ یا خود جنت دا باخچو باخچا دا و اما حفرت من حفر النیران او یا دا دوزخ دا کندونی و کند دا اللہ دی منگل دا جنت باخچا جو رکی بعضی دوستان دا قبر عذاب نمانی قسم بد عقیدو انا خلق رونشتا دے پیسو دا خلق لے ونی کڑی دی پرون ماتا چاٹے دے فنو کا وی جدل تے او کس تے او قرآن شریف پہ غرضو لے دے دے بس چل کئی نماوی پا غلطے تے غرضے دنے دے او کنا پا قص باندے او سڑی مسلمان دے کا کافر ہو ماتے نا مسلمان دے او ای خذ سرے جگڑا شوا نو خذ والا قرآن شریف را واغش چیدہ دے لحاظو کا خو بس ماما وہا وی دا قرآن شریف دا خذ دا لاستا واغش تا از مکی لے راو بارا پا قص باندے غرضو لے دے اس دا دے سڑی توبہ بسنگ چل کیے گی دے مسلمان دے کدے کافر نے او کافر اسے چل بکیے گی ماوی توبے سر بے رست گور او ماوی تاسو گنے اکا رنگی ہے وی نشکر دے گنو زوانان دا کشتا ماوی آو میں خدا کٹ دا بازوگانو پشان کوتا کیوں گو رہے او لاول خوا ہے وی نکاوے ما خو خیو ڈا باوے وی جی مون خدا مسئلے تا پوس کو میں دا مسئلے نمخ کے دا تزم مسئلہ خیم کر دا مست مست دا دماغو کے نشہ پراتا دا دا موٹرگی والا خونا دے وی جی مالدار دے میں دا پا دماغو کے دا مالدار ہے نشہ پراتا دا دے دا بول گوانے خی ہوا ہے خا مضبوط مضبوط میں گوارے عدالت سزا نہ ورکے خدے با سزا ورکے خو منگ تو خو پتہ نہ لگی کرنا او ممکن دا خدے پہ رہا میں ممکن رستو خو میں شورو پیو کہ خیو ڈابا وے وی دا غی نپس بسی میں غی نپس دے خو مضبوط توبہ باسی او دی جاڑی خدے تا صدقہ دے مورکی او ماوی کافر دے ایمان دیم دوبارہ تازہ کی او خدم تے تلے دا کدہ خد خوخی و سر نکاہ کئی نو نکام تازہ کا او که خد و سر نکاہ کول نغوالی اندی پی زورم نشکو سمرا خلق مست شروعنو مست دے کے ندی مست پہلے کا خبر سو خدا پورے ٹوکیں سو پیغمبر پورے ٹوکیں سو دین پورے ٹوکیں سو علماء تکنزل سو مدرسو تکنزل دا والے دا دا پیسے نشر دی خلقو پا دے ذہن کے پراتا سو دا قبر عذاب نمانے دا دی کراچے کیا اڈالا تاسو وطن کے نئے قبر چی دلتا سنخ اشتاو کے نشتا خوز خو ارد بیان لازم نو بازی خلق دیوی دا قبر عذاب نشتا یو زیکی ما تشاوی دلتی او سڑی دی دا قبر عذاب نمانی او ما تر سوک دلیل پیش کی چی ثابت تی نزباو منا ماوی زوات دلیل پیش کوم رای والی وی خو نشتا دو بیتا تلی دا میں خچ کل راشی نو دلیل دا تخیما یو قبر باو کنوی پا مقبرہ کی او دیبا پا کی دن نخخ کی او تبے با پسی و لگا وے خمد دار قبر بے جوڑ کے پی او وجنے بین جم دے پا کی خخ کے او توایا چی دلیل دا دے چی دے قبر کی دے خخو یو میاش پس پا دے رو باسو من تبالویا چشتا کے نشتا کنو بستا مرگری بشو او کو لان دے ڈبولے وے نو بیا با دمون مرگری کے گے پا میں انشاءاللہ چی میاش پس بے گورے کنا نو دمرا نخرے بے پکڑی چی دا اندام پتا بے امنے لگے او صاحب امتی ہوتی دے خلق کو سر بدق قلوبا کے دا پا دلیل چک ہوئی گی آگا سڑے چی کمی مشر ریا سار وہ ڈاکٹر دے علاقہ خدای تا ہو گورا نو ڈاکٹرانو کے نیکانم چی صالحانم چی دا سار وہ گئے کی دیندارم چی او صالحانم چی بی دینم چی نما تا چاوے سار وہ ڈاکٹر دے میں وطوائی چی خرک کٹا کوا خرا او ساروی خاصیان کوا سوس دین سر سکار دی چی پا دین کے گوتے وے حالانکہ دین کے مولا پا دین پوئے گی عوام دوستان پا دین نہ پوئے گی بس قسمتی داد زمارونو چی بعد سڑی وی دو کتاب دا اردو گوری بس افلاطون تی جوڑ چی بیا وہ سرم خبریم نشو کولی تو یہ افلاطون دا زمانے اخوام بیا پا دین کے نخرے کئی او پا دین کے لو بیٹو خے کئی دا قبر از اشتا خا سو کوئی چشتا اللہ وی چشتا سو کوئی چشتا حضور پاک وی چشتا چه اللہ وشتا و رسول وشتا نو تپا کسا لاقلو نا چلے رب العالمین یو زینا بار بار وی وحاق بی آل فرعون
سوء العذاب النار يعرضون سنگلی علیها غدو و عشیا فرعونیان چی سنگ بشو نو عذاب پی شورو شو النار يعرضون عليها غدوا وعشيا صار ما خام اور کے سوزیگی ويوم تقوم الساعة ادخلوا آل فرعون اشد العذاب قیامت برد بے خدے بل عذاب تدنکی کے دو زخت نگورا ويوم القیامة ندا قیامت عذاب او دین ندا قبر عذاب وی دا مولیان وی مولیان نوی مولیان جب دا مولا دا و خبر دا رسول اللہ دا تولو وی صلی اللہ نبی علیہ السلام فرمائی القبر دا قبر یا خود جنت دا باخچو باخچه دا یا دا دوزخ دا کندو نا یو کند دا او حضور پاک فرمائی وی چه سلی قبر تا کی خودلی شی او دی بدملی نو پا دا او یا اجدها گانی مقرر شی کم از کم او یا اجدها گانی او اغا سون خطرناکی وی لو ان تنینن منها که یو اجدها نفخه فی الارض پا دی زمکه کی پوکی وو نو زمکه کی بشین بوٹی زرغون نشی دا زنمیم دا نبی علیہ السلام فرمائی او یو فرشتا پی مقرر شی چی پا گوگونو کانده و پستر بلنده او اغای وی پا گوگونو بانده کانده چی اواز نوری تی رحمه پیرا نشی او پستر گو بانده لنده فرشتا دا چی غزار کی لکه ویدا دلون غرگی ده خدای دې د بشیر د غزار نه ساته د بشیر د غزار نه یو سړی چاله سوک ورک نو هغه ورته وی اغلون ورته وی ما جی مړه دې کلم اړون خو نظر نه لګېده اجی مړه دې کلم هغه ورته وی لکه تا ته سپته ولګېده کې زه اجی ما ته خو پستر ګړون دې وی دا سوک دې د اجیانو لکه ګوره زه م اجی ما اجیان خو پکېږي ما زه م اجی ما نو دا سوت دا بشیر جان نو خدای دا بشیر جان دا غزار نساتا دا دی مخامخ ناستی خدای گو منتی یریگو چی دی کل غزه کی دا دی رپی منتی اخوالام شو نو چی کم فرشتا پا سڑی مقرر دا پا قیامت کی پا غوگو نو کانا پسترگو ولی چی رحمی را نشی آواز نوری وینی نا چی رحمی را نشی یضربو بی مطارق من حدید دا اسپنو پسٹا کوئے وی پاغی وحلی کی گی فیسیح سیحتن او دا سلی چغی و بازی او سنگا یسمعوهو اللہ سقلین ارشیہ دا کلو شہن ارسو کے اوری بیر انسان او دا پیرینا او کہ انسان او پیری دا آواز بورد لسعی قبی خوش بپریوزی لی سوئی بی منکو قبرو کا نو نپکی مارشتا او نپکی للمشتا منکو قبرو کا نو نپکی سٹک شتا قبرمو کنو نپکی چغی شتا من خو ملی دغا سی پروتی چغی فی نورو دا مارونو تاسو پدی پویوم گواری دا اغی عالم بازی سیزونا اللہ زمون دا انس دا مخلوق نپٹ کلی دی دا قبر عذاب ولی پٹ کلی دی که دا چغی تاسو من او ریدلی بیا خو با زمونگ اسلام دا زور دا مخیو بیا با صوب دا سو چه با مسلمانی دنا دا دونه چغی چه سلی ووری پا مقبره تیریگی و چغی اووری نو بیا خوبا دیوی چه رو را گوری بس پا قلار که نگوری ملاوی که نخوز مسلمانه ایمان نرولم خدا غمیل ده بیا به ایمان دا زور دا مخی و خدای پا زور پا چه ایمان نرولی یا واح دویم دا که دنیا که بچا جن نتیر کرده ولی دا چا مور چه مقبره که خخ کرده و وغا بدامل وغا یا پلار بدملو او وغا تازاب ملاوی دا او دا چغی وری دی رشتی وغا زی بی دوڑای خوڑا خدا به وته ډوډۍ کې خدا په لری کې ډوډۍ نه خورم وای خسړی او خره وګي وای نه بابا چغه می وره دی ورته دنیا وری قسم دی که دنیا کې چا جون تیر کړی بیا دغه الله پټ کړی دی هغه سيزونه او زه ته مثال در کوم چې تاسو په پیښه مثال در کوم دو کسا به یو کټ کې ودی مثلا یا ماشوم د مور په غې کې ودی دا ماشوم جالي کنه جالي دیو جالي او یریږي چو یری گندی پا جلاش او کلا دا ماشوم خان دی دا ولی خان دی دا ولی جاری دا دی خوبی نی یا دو کسان پا یو کٹ کیو دی یو کس خوب اینی پا خوب که مکہ کی روان دی پا مکہ کی گردی پا امریکہ کی گردی پا اسلام آباد کی گردی پا اخور کی گردی زمیداری پا کی اخپلا کئی دکانداری پا کی اخپلا کئی اگا خوب اینی دا بل کس بل شان خوبی نی یو شان خوبی نی بل شان خوبی نی
یو پکې ویری کې ست خیالی را پاسې نو پتندې خولې بیږي یره جی ده یره خوب می ولیدم ولی څنګه خوب دی ولید زماری را پاسې و جیده ته مخ کې و ما خدای ته بچ کړم ابلوی صاحب مار باندې مار را پاسې و او بس رب العالمین ته بچ کړم چې را پاسې خولې ته بیږي نو دا یو کس دونه غټ خوبونه ولیدل زماری و پسې منډې ووالې زماری خو مونږ ونه لیدل زماری تاسو وینې نه ابل و سره پکت کې خوا کې نږدې پروت ته نه دی خبر اغلی په مکه کې ګرځي مدینه کې ګرځي او کلینڈر پہ کی چغی ہوئی پیخور نہ بارو بار پاگا خوب کی چغی ہوئی اگا خپل سورلیش بھی لیو کرائی گنڈی او دا خواہ کے جو سر بل کم پروت تیغا تی ایسنا نہ دے خوابا دقا دا قبر دا عذاب مسئلہ دا دی پا دے قبر کی دن نہ پروت تی تا دا بدن او روح دوالو تا عذاب ملاوی گی بدن او روح دوالو تا خوشحالی ملاوی گی کہ نیک تی منگ پہ خدا نہ خبر ہے دکا دا خوب دا مثال میں دلا درکا نو دا قبر عذاب شتخا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی باب و اثبات عذاب القبر امام بخاری پہ مستقل باب قود دی نو دا یو ڈلا و معتزلہ بے وطبی اگی بوی دا قبر عذاب نشتا اگی چی با کمشی اقل منا بے منا او چی کمشی بے دا اقل نبارو بے نمنا اگی بے پولیس ویراتم نشتا لکتا سوی منے که نمنے پولیس ویرات دوزخ دا پاس پول دی اگی بوی نشتا ولی نشتا بورا بیا اقل لزی اقل لذی وی دا خو دا ویختن نری دی او دا تور نتیره دی نو چی دا ویختن نری وی دا تور نتیره پا دی برا چاپ لار لار شی بودا جالل دا شپی پاس دا چه غیوالی نو سی و تا وی ادی ولی جالی خو با دی ویستون وی بچی اگر مولا سی تقریر کوا میرا یاد شو جالا رازی وی چی دا یو پول دی و دا ویختن نری دی و دا تور نتیره دی نو جالم پا دی چی دا ما خو کنده خو گیگی پا دی غط لار نشم تی پاغی بسنگ زمان نو سیو تا غصه چوی چی چه غیلی جوڑی کلی مونگ دی خوب اویستو چی پینشت لی دی غالا که نخواری دا مور کور دی سر مزا کر ماوی خام و خواب پی وردی قرآن که اللہ سوی ام منکم الا واردوها کان علا ربکا حتما مقدویا ار سری با پی وردی دوزخ دا پاس سری دا پول دا دا اللہ تل فیصل اغیوی نا دا ویختنه نری توری نتیره سنگا با پیزی که دا اللہ طاقت دا سری تلیشه او که دا اللہ طاقت نی نشده تا مونگا علاقه که یو جد غنی مولا دا علمه نده کلی خو خسره دی ماغی او زل دا پولیس ویرات تقریر کلی اون دقه که دا ویختنه نری او توری نتیره او دا حدیث و مفهوم دی گوری یو مختلی ولی چه اکلا چه او سره ولی چرگ دا پندور چر نی دا سپینا دا سشیره لکا پارامی چرگ دا زما د بلا نه بدی شي دی بانگ نه وای نور نقصانات هم پاکستان اور پرېدا خو بانگ نه وای نو دا ول سور کړې پا غوړو کې چې سورې کې ورته کې خو چې په اوس کلا وستاجی وی تا د جمعه تقریر کړو چې پولیس فرات نری پول دی او تورې نه تیراو دا داسې ګپ لګاو که مونږ دی یارولو او کنه رښتیا دی نه نه وی دا خو حقیقت دی نبی علیہ السلام فرمائی استاجی تو پہ پوری ہو جی تاسا خوب پونٹے پلاس کے لاؤ چشمے دم لگو لے جی وی آو بلکل با پیزم استاجی چی پا دوم را نری پول زی نو سا دم دورها برا سرائی بیرا دم نخو یقین نلے کہ سرائی پہ پوری ہو جی نو خدای تاو گرا دم را تاو خایا ودے اخوڑے را دا علی گولی روز دا مال تا بدے کم زی مونا ما دل ترا تاگا دم و خایا سنگا خکولی چرگ میں دا باندے و خوڑا او خمد دار دود پتی میم در باندی اس کل ادام راتا و خایا اگر استاجی و توی چی دا نم دی کم کارو که کنا دا کل کل کون و موٹر وی بی کم دتا ما ویلی که موٹر وی پا کسی تا وی رسول اللہ مبارک فرمائی چی کم انسان اللہ پوری باسی کل برق بریخنا پشان بپوری ہوزی چی پشان بپوری ہوزی موٹر وی باندی خوبیام ٹیم لگی پی خور تا چی خیلی اسلام آباد طرح سی گھنٹا یو نیمہ خوبی ہم لگی او بریخنا دس اسمان اغا سر کے پلک کی دل تپیو سکن کی رو رسی بریخنا پشان او سوک کا جاوی دل خیل تیزو سنو پشان تے او سوک کا رکاب دا اس پشان تے اجاوی دل خیل اسنو پشان تیز او سوک دو خانو دا سفر سوک با پیادہ روانے او چی دا اللہ طاقت و سرنی لاندے با پریوزی او چی پریوت کم خواب زی جہنم تا دو زخت اللہ دے محسد دے نو دا ثابت سیزو نا دی قبر عذاب شتا خو بد عمل اللہ
نیک عمل لنشتا اللہ دے من نیک عمل کی قبر نہ پاسے دل داشتا دا ثابت تھی خو نیک عمل بخ کل شکل سر پاسی او بد عمل سڑی اللہ دے مساعدتی سپیمو کی بزنزیر و دواچے او پڑ مخی برا کائے گی چغے باوئی چغے او سپیمو کی زنزیر باوئی پڑ مخی برا کائے گی سوک بپا آلہ اوڑے روانی او خپے بے بری او سر بے لاندی حضور پاک نتا پوسو شو دا اللہ رسولہ پا سر او پا مخ بخلق سنگ دی ویا غزات چی خپو کی دا گردی دو طاقت چولی دی اگا پا مخ او سر کم دا گردی دو طاقت چولی شی چولی شی کنی شی چولی او پچا سوک با پخپل عمل سوری او پچا با عمل سوری دی بتے لاندی وی تمارون دا دا مرگ نپس حالات دی رشتہ وایو چکڑی دی کنی دی وی چکڑی دی سب پتہ لگی پا خدای میں دی قسم یریگو جی او یریگو کلا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ غند شخصیت حضرت عمر فاروق غند شخصیت حضرت عثمان رضی اللہ عنہ غند شخصیت پا خدای قسم جلل بے دا قبر چی من پی ار وقت تیریگو را تیریگو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ چی با قبر تراغنو پا جلل بشو دو نبے او جلل چسترگو نبے اوخ کی او بیدی چی گیر بلم دشو اللہ اکبر اس کم سڑے دی حضرت عثمان دا حضور پاک اغا صحابی چی او زلپا او حد دا غر دا پاسا نبی علیہ السلام ولانو حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق حضرت عثمان رضی اللہ عنہ زلزلر علی دا غر اجرقید حضور پاک پا مبارک واغشتا او دی غر لیدا سرو برو وی اس کنو حد و حد غلشا انما علیک نبیون یو در باندې پیغمبر ولارد و صدیقون یو در باندې ابو بکر صدیق ولارد و شهیدان دو در باندې جمدی شهیدان ولارد حضرت عمر و حضرت عثمان دی پیشن گوئی شو سمر الویسانی یو صحابی وی وی حضور پاک یو باغ کے ناس تو ایماوی که نن با دا نبی علیہ السلام دا خادم او دا دربان دیوٹی کو ما وی دا باغ پا دروازہ او دریدم وی دروازہ او ٹکید چی او ٹکید لا نوی ما نبی علیہ السلام ماوی سوکے وی ابو بکر ایما میں علا رسک پارام او دریگا اجازت تا لدہ حضور پاک مبارک نغوانا ورلم نبی علیہ السلام تا میں عرضو کو دا اللہ رسول ابو بکر را غلی دی اجازت غوانی وی اجازتم ولا ورکا و دا جنت خوش خبری مولا ورکا ما ول اجازتم ورکا و دا جنت خوش خبری میں مورکا یک سات پس ورو ٹکیت ما وی علا رشتک پا قلار اتمینان ادرے گا استعزنو لک اجازت تلغوارا ورلم یا رسول اللہ آزا عمر عمر دی استعزنو اجازت غوارے اعذن لہو اجازتم ولا ورکا وبشره بالجنه او د جنت زیره مولا ورکا ورلم اجازت میں مورکا او د جنت زیره میں مورکا لک سات پس بیا دروازه او ټکی دا بیا ورلم د الله رسولا سوکی بیا عثمان ما ادری گئی اطمینان سرا اجازت تلغواړه ورلم حضور پاک تا الله رسول عثمان راغلی اجازت ورکا الله اکبر اجازت غواړي اجازت هم ورکا د جنت زیر هم ورکا او د شهادت زیر هم ولا ورکا پیشن گوئی شو جی اجازت پیم ورکا د جنت زیر هم ورکا او د شهادت پیم ورکا په یو مقام کې حضور پاک د قصه ناشته حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغه هغه هم قصه دړه والی وا ابوبکر صدیق کې ناشته لږ سات پس حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ راغے حضور پاک اقا سے ڈڑا والے و سلامے واچو او کے ناس لگ سات پس حضرت عثمان رضی اللہ عنہ راغے چراغے حضور پاک مبارک زردہ سے کے ناس احتراماً او دا اللہ نے خپے مبارک کے سرگندے بے پدے ازر سادر خور کر پے پٹکلے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ لگ جذباتی تیز طبیعت ہو وی اللہ رسولہ ابو بکر راغے اور اس توجہ دے والا ورنکل زرالم منگلہ دیم سے توجہ را نکل
او چه عثمان راغه نو دومره توجه دی ورکه چه زرکی ناسته دنم ختم کلا و لان دیخ پو بانیم سادر خور که ما ولی حضور پاکو فرمایل ای عمره دا اغا چان حیا ولی اونکم چه دا عثمان فرشته امتحایا که اشدهم حیا ان عثمانو پده طول خلقو که زیاد حیا دار حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دے حضور پاک ولی یو لور ورکلا چی اغا وفات شوا بل لوری ورپا نکا کلا چی اغا وفات شوا وی کچرت زما دریم لور وی ابا میم عثمان تا پا نکا کلا او دا تبوک پا غذا کے چی دا پیغمبر علیہ السلام مخی تا کم مالو غردو او دا حضور پاک دا لخکر کم انتظامات دو کلل نبی علیہ السلام ورت اعلان وکړ وینن نفس چې عثمان س عمل کوي ته به نقصان نه رسیږي دومره مبشر بالجنت او دومره د پیغمبر علیہ السلام نزدې صحابی لیکن چې قبر ته به کیناست نو دونه به اجرل چې سترګو نه به اوښکې لاړې او ګیره بلنده شوه چا وته وې عثمان وی د دوزخ او د جنت ذکر کیږي نو نه جنت چه دا قبر دا خیرت پا پولو کلون بے پولای دا که دا پولای دا چا خشوا رستو بردی نخی او که دا دا چا خرابشو رستو ردی نخطرناک سفر دی او ما دا خکولی پیغمبر مبارک نوری دی دی چه قبر دا وحدت او دا یوازی والی کوتا دا او دا چینجو کوتا دا او دا تیاری کوتا دا سوچی دو نشو زان لکوتا دا مرگری نشتا دا چینجو دا چینجو ندکا او درم نمبر چینجو که ماران للمانا نمرال دا تیاری کوتا دا نو چه صبح زی نو زان سر دی مرگری بوزی گنی یوازی بپروتی او چه صبح زی نو زان سر دا چینجو للمانانو او دا خامارانو دارو یوسی دا عمل پا شکل که او دا ایمان رانا دی یوسی اتیارا پی ختمشی رونو رشتیا ہوا ہے خطرناک سفر مخی ترا روان نکنه دی رانوان دیل منسا تیاری اکلا ایسم طول زندگی من دا دنیا تیر اکلا باس ار سلی پا دی سوچ کری چه پیساو گتم پیساو گتم پیساو گتم دوڑیو گتم دولتو گتم موٹر و گٹم قسم پا خودے حضور پاک فرمائی وے اے زما امتیانو ویزا پتاسو پدے نہیں یریگم چی دا دین با مبدل سی پدے نہیں یریگم پدے یریگم ان تبسط علیکم الدنیا کی دنیا با دربان دیرا خورشی فتنافسو فیہا نو یو بل سر با پا دنیا کی سیالیو کے یو بوچی موٹر دا دشتا دا مانشتا چی پیدا کم کپا رامو دے کپا لالو دے دا اغا موٹر لگ خمادل دے که زما دا اغنم خمادل شی دا اغا پینزم علی بنگل دا زما لس شی دا اغا لس تا چی زما کنال شی دا اغا کنال دا چی زما دو شی دا اغا دو کنال دا چی زما جرب بنگل شی دا اغا سل جرب از مکر چی زما دو سی رو جرب شی دا اغا کارخانه را چی زما دو شی ار سری پا دی سوچ که پروت تی دا سی دا کنه دا دا سوچ چام او نکو که دی زن کدن سر بسکو ما او دی قبر سر بسکو ما او دا آخرت دی سخت زندگی سر بسکو دا سوچ پا صحابه کرامو کیو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سمرا لوی شخصیت تی مخی بیده تاوی چی دا جنت زیری و تور پیشی بید یو دل حضور پاک کو جمعات کی را روان دی خی طرف تا و تر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دی گست طرف تا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دے پدے یو لا سے ابو بکر انے وا اور پدے بل لا سے عمر انے وا ترمذی حدیث تے او سوئی صحابہ تے مخلے وی ہا کزا نبعث یوم القیامت وی قیامت پر از بد قبرون نمون دقا سے پاسو اما غصیو شو پیشن گوئی دا حضرت ابو بکر صدیق او حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہما وسر یو زید دفن سمر الوی شخصیت یار سونا دا حضیف ابن الیمان رضی اللہ عنہ دادا پیغمبر علیہ السلام رازدارو دیر پت خبر دا حضور پاک دا سر پرتی پت رازو نو سر عمر فاروق رضی اللہ عنہ تے حضیفہ دل تراشا کین کین آستو وی حضیفہ تا سر خود نبی علیہ السلام دیر پت خبر پرتی دی وی آو امیر المومنین شتا
بالکل دا سے پٹے خبر جی چاہتا ندی معلوم ہے وہ حذیفہ منافقین دتا خولی دی وی او بالکل قزد تنن اخلم نمنا نو اغشتے چم کی پلان کی دا پلان کی دوی منافق پلان کی دا پلان کی دوی منافق پلان کی سمر کی منافقین دی اغیر آتا طول خولی دی فیرستے دما پدالا کی پروتتے خبر امیر المومنین کمانا تپوس کے جواب دل نشم در کولے لکدا دا پیغمبر مبارک راز دے ماں سر ماں تے چاہتا بنا خے کھولے در تنشے بنا حذیفہ دا تپوس تنا نکو می خایا راتا او دا تا معلوم خودی کنا چی حضور پاک منافقین خود دلی دی او معلوم دی کھولے نشم بے مخایا خدا خدای دا پارا عمر پا جڑا شو ورتا دا خدای دا پارا دا استاله کی چی کم پراتی دی و نبی علیہ السلام دا تخولی دی تا پی لگ نظر وروا چوا چی دا عمر نو پکشتا که پکی نشتا دیتا یہ رو عمر غند شخصیت یہ رید البلا خلق او لمن خاف مقام ربی جنتا دا چاز لکی چی دا اللہ یر پرتا دا باس دا جنتا دی واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي الماوى يرى رالا بیا فورا سړی خواهشات رستو کوي جنت یې ځای ګرځي دا یره زمونږ په لکه نشته به کول حضور پاک فرمایي وی ما ته چې کوم سیزونه لکه پراته دي لو اعلمو لو چې تاسو چې ما ته کوم سیز معلوم دی آغا سیزون تاسو تا معلوم شو تاسو تی خبر شو نو لبکیتم کثیرا ولزحکتم قلیلا بیا با مخندا کمی جڑا با موزیات دی من زمان خندا دیر ازیات دا جڑا بالکل نشتا یارا بالکل نشتا بس دنیا دا و گتم و دنیا دا و گتم پا دا دنیا کی منگ نا دا جماعتی ساوکلا نمو پکی دا مدرسی ساوکلا نمو دا مسکینی ساوکلا نمو دا فقیری ساوکلا ایسم نا مم غاوی رئیو قسم دے بلوز ما دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تاریخ کرتا امیر المومنین دی چکل بادشاہ دی خلیفہ دا مسلمانانو نیو فرست دی جان سر جو کھڑے اب فرست کی نمونہ لکلیو دا غریبانانو مسکینانو فقیرانو او اغیر که مخامخ لکلیو چی دے فقیر لدونا شیب ورکم دل دمرا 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 او سم دا کستاتو خیالی زمان پا دے حکومت والا دے غریبانان و فقیران و دے بیت المال کی نمونہ وغیرہ پرادتی یادا نور چک سو ورکی یا نا ورکی خو ناوی عمر فاروق رضی اللہ عنہ وی پی پا دے فیرس کی میں دے یو کنڈ خدی نمولی دا چی فلان کے کنڈ دا دا نمولی دا و سرشات اسے لکل نو کہ دا فلان کے کنڈلا دا بیت المال نسو شی مقرر دے وکنہ دے مقرر لکی میرا علا کہ دا ہو کنڈا دا انہوں میں پا فرس کے پروت تے اور تنخواہ و سر نشتا یوم یہ چے کمشی غریبانان دو تا ملاوی گی انشتا تا پوز میں اوکن چی دا کنڈا خدا کم لے دا چاوی چی دا دا فلان کے محلے کی اسے گی حیران شو مچے ابو بکر صدیقی نم لکلے دے وہ سر لکلی نلے کی دیر بدا میں سونا شی ورکم یا کال کی بسونا ورکم راشد دا وہ سر امدادو کر چی ورلم دروازہ میں ہوا دا دا پلانکے کنڈے کور دی وی غیر اللہ پردے نا پورے غاو الواز را کچے آو دا پلانکے زیما امی جدہ تالا را غلی ما اوستاک کس ضرورتی ما تا ہوا آیا جدہ دل پورا کم وی جدہ ما خو اس ضرورت نشتا نا پکور کستا ساجت وی پکور که دا ما یو جتی که دا کور جارو کل غواری دا زنان کور خواه مخواه سپا دی که دا کور دا ما جارو شی دا دا ما یو ضرورت تی پکور دویم ضرورت می دا دی که دا ما دا منگی ڈک شی کور که کور کوی را سر نشتا ما دا سوک اوبر اوڑی او دا منگی را لڈک دویم ضرورت دا ما دا دی که دا کنڈا میم و دا بیمارا میم خبی می پورا کار نکی لگا لگا گرده دی شم اوڑی را نشم گرده دی چه مالا خشاک رو دینا غری کی را سرکی بعد تازه ما ضرورت دی وی ما اوتا چه بیغم اوسا زبا انشاءاللہ ستا دا ضرورت پورا کوم وی چی نا اجت نشتا دا پا ضرورت دا ما خودے پورا کئی حیران شم وی ما وی چی دا یرا دا خدا بخبل کار کئی اس تا ضرورت پورا شوی دے او اس پورا شوی دے اس اجت نشتا وی سار چی میموندو کنی غورا لب کنڈے لمحے آواز ور کجی اے کنڈے فلان کے آنسو کے زیو زامی و تو نخو زیو کسرا غلی ما
او پرده را تاو که چه دا کورم دل جارو کم خشاکم دل تاو غردوم منگیم دل دک کم ویستان مخی او سلی را غلی و آغا کار کرده تا تجت نشتا تا نمخی او کس را غی اکار اکنه حضرت عمر صاحب وی ایمایو چه دا خو کند دا و ضرورتمند دا و دیر مستغنی دا و لگه سار لبک خیری انشاءالله لذیذ زو چه موز لرازم دا غی نمخ که باوردم دا کار بکو تا دی کند خدمت بکو وی سار لچه منزل راتم دا منزل مخ که ورلم کند لمه واز ورکم وی ما ورطوی چه لارو که پردو که او ذرا غلی ما که تالا منگیم دک کم زیم دا لجارو کم خشاکم دا تاو گردم وی سار مخ که او سریو که خدای سو وقت دا سری را بی وقتی زمانه مخ که او که او سن زمانه مخ که او که پرشته و که انسان یه روی ماوی چه راشا او سب که وردمنو لگ وقتی با وردم راشا دا سلی معلوم که دا سلی صوبتی وی دا دروازه نا دیخوا پلارا که تیارا که پتو دره دما که سلی صوبتی او زیو سلی را روان ده پستر ساده را چوله او تیستید قدمون اخلی تیستید چه زمان خواله را رسیده تیارا دا ما خونینی نو سپلی وستی چه سپلی وستی لاش کیو نوی او سمن دلالو نو سپلی بیا پخ پوکلی کنده تیور اوڑا باو کنده و تیوی چه درالم ویرادن نشه دیده پردین پوری غالوار ننو تو او کنده لی جارو رواقش تو طول کوری ولی صفا کر او بیه لال دا سالی او زبورم سادری پسر چولی مخی پرتی و تیارم دا پنده دا خشاک رو لیتی و گردو نا رشتی اچی راتنو دا خشاک پنده موتا و گردو کوری مولی صفا کر او بیا نیغ لال مشکی رواقی تو بونی دک کراغی او منگی مولی دک لر سالی رانوان شو چی رانوان شو شکی شم پی خور مخ که شما او مدره دما چی و تاسی مخامخ او دره دم او تمیو قتل نو خلیفه دا مسلمانان و ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی کلک میں او دره دره کنڈ دا خدمت تکه یا عمر تاس تچا خبر کلی مولی دی ماستا پا بیت المال پا فیرس که دا کنڈی نو مولید وصلی وصلی لیکلی نو نو ماوی چود لگه دا بی مدد و کم اغیر آتا دا مدد اوی اوی چو صلی رازی زی نپی جن مرا دا خدمت کن او مرا گوری خودی تاو گورا راز میو چت نکی دا ما پا جون که دا راز چا تخکاره نکی که رب بزل جلال ابو اوی پا جلا شورا تا چه ابو بکر دیر گنانگار ده که دا کند پا وجه می پروردگارو بخی دا کند دا خدمت دا برکت می رب زل جلالو بخی وی ما وطوی چه دا خود تیو غلام تم ویلشه تخو امیر المومنین خلیفه بل چا تم ویلشه اما دا خدمتو که وی جنت تا بدا ما پده اغا بل دی دوزخ نمو میاقا سر اخلاس ای وی ما وطوی چه دا سپلی ری دلتا سنگا ویسته دلتا ری سپلی ویسته دلتا دیوا چول اللہ اکبر وی دا دلتا بلی او کندو سیگی چه رسولا سر پروت تی غریب ناجوڑی اغیل خوب نوردی نو جی سپلو که زمان دا سپلو می تقار که یا پی دا خوب روزی سپلو باس ما غزه پوری چه دا کنده دا خوب نو ندی دا غا جون دا مون دی صحابو دی مشرانو تیر کرده دی رشتیو آئے مون سا جون تیر کرده شتا هم دردی دا مسلمان مسلمان سرا نم دردی نشتی شتا دا خیرت نو یرا تو دنیا دا منڈی دیو پیسہ گٹل نی او بنگلہ گٹل دیو جائیداد گٹل دیو کارخانہ گٹل داش دنیا گٹل من نہیں دی گورے دما پدی خبر رمضان پے کے دنیا او گٹا نو جمعات بجوڑ کے دنیا او گٹا نیکی بو کے پیسہ او گٹا نو مسلمان سر امداد بو کے پیسہ او گٹا نو حج بو کے عمرہ بو کے رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ او کہ دا دنیا دی دا اللہ نہ غافل نہ کی دا خدای نه دی غافل نه کی نورونو خبره مې دی پوره کولا چې مرگ نه سوخ لاسې دی شي مرگ خو خامخا را روان دی خو مرگ له تیاری پکار دی او دا مرگ بهترین توخه او دا مرگ نه وروسته چې کم خطرناک شپولونه او چکړې دي دا غې د خلاصې دو بهترین نسخه خوف الهی دی یارا پا دیولا کی را وستل دی نو لگ میرا بانی کوئی چی ماسخوتن سملے نو قبر نان درا مخ کی کوئی خواه
اخیرت زان ترا مخی کوی دا قبر عذاب زان ترا مخی کوی زما دا خبر زان ترا مخی کوی او لک خدای ته جاړه اللہ پا جڑا خوش ہے لیگی پشمنی پاسے اور رب ذوالجلال تے لگا گوندے جڑا کرے نور مرگ نخلاصی نشتا بس یو خبر در تکوم نو بس کوم یو عالم خوب بولید وی خوبی نم چی ازمری را پسیری زتی مخ کی زنگل تا تیلار ازمری را پسیری یو اونی تا تیو ختم اونی تاو ختم برا پا اونی که کین استما ازمری را گی داری اونی دی تنی سر ادری در ویزا بیغم ناس دیم پاونا کی جدا مری برا نشی را خطی دلان دی نکوزے گا ویزا اونی پا دی اخرام می رو روزان تو خو تو خو تو خو لکی میں سوچ راگا چی ترکمی پوری بدا دلتا ناس دیم خوب را نشی او با غور دیگا مری با می اخری راشا دا اونی دی اخرام با دی اخیر سر تلار شا نو ٹوپ کا چیز مری تر سور عزیز با تی تخت دنیم خوبی نمان وی رو تلم تلم دا اون اخیری خرام تا ورسی دا ما اس تا کزی گا ما نو لانده می زانا وی زان که دا خرام می برونی و چه توپ و آما و چه توپ می سنگا و لانده می و کتل و دا خپو لانده می و کوی ده او کوی که و دها خامار ده خلی وازا کرده او وی دا از ماری راقی دا کوی پا غال را تا ادره ده یا خدای دا اس پا غم مولی ده برابر ناس تم ناسی می زان را وی زان که او چه دا اون نزان وی زان که بیا ختم نشه ایو بلاوا او دلتا دو بلا گانی دی ام زمری ری پا غالا ولار دی ام لانده اجدها خامار دی وی پا دی سوچ کم خوالی را نبیگی ایدا اونی دی خرام تا میو قتل نو پا دی ویخی طور سپین مگی نخطی دی و قرار کئی ری بی ننیم نزیاد خرام پر کردی دی لگون دی پاتی دی ما خوی ستلی بشی لانده بپریوزی دا خو کستلی که گم کنا دا خرام با اس مات سی ٹاک باو کی دیخوا زمری دیخوا خامار وی پا دی کرا ویخ شو دیکھ پل استاد للا وی سی بیو خطرناک خوب نولی دن اغواتا وی خطرناک دے ہم او ندے ہم دا خو خدای پاک تا تستا دا جن طول نقشو خولا دا کم خرام که تور پورے وی زان دے دا ستا جن دے جن دا دا زندگی دا دا جن خرام پورے ارس ترین خطے دا او دا کمی طور سپین مگی چی دی او دا خرام دل پرے کئی لگ پاتے دے دا تور مگے شپی دی دا سپین مگے روزی دی دا روزی او شپی لگیا دی او دا جون خرام دل پرے کڑی دی لگون دے پاتے دے پوٹے گون دا بم کٹ شی او دا چے کم کوی دا خولان دے دا قبر دے او چے دا کم خامار دے دا مرگ دے دا دا جون خرام چے سنگ ختم شی دا دے قبر لبزے او دا مرگ دا خامار با تک در کئی او چه دا کم زمری در پسیره او دا کی پا غالا ولار ده دا ملک الموت ده لشتیا وائن دا سیده که نده سوگ دا قبر نخلاصی دیشی قسم دی دا خودیر یا ریگم دا خودیر یا ریگم چه خدایا تا با من سر سکه تا خمونگ لخکول جن را کر جن چا را کرده ده شوق سر وائن نور شوق سر دا خشتہ شکل چارا کرے دے انسانیت چارا کرے دے بچی چارا کرے دی دا کل مبارک پیغمبر چارا کرے دے او دا خشتہ قرآن چارا کرے دے عزت چارا کرے دے ذلت دا چا پلاس کے دے دے اللہ منگ سر دون اخی گڑی کرے دی منگ والا سوک لے قسم نکہ دا خدای دا یو رکوٹی نیامت دا خدای نیامت دونے دیر گھٹ گھٹتی اور دیر زیادتی پوٹینے گندے نیامت شکریہ منگا دا کلیش من خدای تا جالاو نکڑا کہ ناجوڑشو لگو جالو کہ تکلیف راشی بیا لگو جالو مرگ راشی نو لگو جالو بیماری راشی لگو جالو او چرا نیولی نیو کنا تکلیف بیماری نی راگلی قسم نکہ خدای تا مجللی نکہ خدای تا اجالے زمارو دا ذات دا خپا کولو نده او من اروخ اللہ خپا کن او رونو بس یو خبر او کم نو بس کم خدای دیر زیاد خپا کی گی پس پا گنا او نن دا گنا لوی سبب موبیل دے گواری دا طول ما شمان لگیا دی او پا دی موبیل لکی میں موری کارا چای او پیلمون پی گوری او با پی گوری کشور کل غرق او تبا دی خدای تو گواری دی بچو لی موبیلو نمور کرے میرا بانی اوکی جنکو لی مور کرے یہ نہ کوتا موبیلو نہ دی الکانو سره موبیلو نہ دی فلمو نہ پیګوري سندری او که خامہ خادی ورکړي نو ورتا دا علماء تقریر نہ واچوي نہ تو نہ وتا واچوي ترجمه وتا واچوي دا حدیث درس وتا واچوي دا علماء بیانات ورتا واچوي فالتو سيزو نہ واچوي
ټول قوم پدې نن التلاشي شل په ور کې میموري کارت ولې د ګندونو نه ډکی التلار جدی چوپی ور کی میموری کارت ولدا خپل مون نه ډکی او نن سبا په انټرنیټ ته پاغي لګیا دي ځان ته ډاونلوډ کوي پاغي لګیا دي او د انډیا او د فرانس او د یو دی او د بل دی بربن فلمونه پی ګوري دا څه ده کنه دا کشر کولی تباہ او برباد کو لو پران اکل والو دی ولونه چې لویږي سبا جوړیږي او یوازې روحانی تور نه د ګنا وجودونه مول تباہ او برباد کړ ګوري دا والے چلوی گی دی جسم جسم ہم تباہ دے دا غرق دی دا دا ڈاکٹر پہلاج بم نے جوڑی گی دا دا گناہ لوے سبب دی ذریعہ دا دینا دا کشر کل بچ کے او پخ پلم لوے اللہ راضی کے ذکر کوے درود شریف وائے تلاوت کوے علماء سر ناستے کوے دا علماء لمنی انی سے او مدرسوں کے خپل بچی داخل کے تو بھی انشاءاللہ دا سکر دا سو خبر میں عرض کلے خدای زمون گناہوں نہ معاف کے اللہ دے نیکو توفیق را کے اللہ دے حضور پاک دے جنڈے لا نے میانت تبوت لے کے عقیدہ مبارک لا دے حوض کوثر و بم نصیب کے امران سے بیمار دعا کے اللہ ول روح صحت ور کی نو سمر بیماران دی پدی مجلس کی اپ کورونو کے اللہ ٹول ل شفا ور کے خدای مون ٹول ل شفا را کے وے دے بغزان دے بغزون نہ مساتے دے حاسدین دے حسد نہ مساتے دے شریان دے شر نہ مساتے جسو روزگار کئی اللہ روزگارون کی ولا برکات ورکے اللہ دا زن کدن دا سخت نو ساتے اے دا قبر دا عذاب نو ساتے طول صراط باندې تلسان کے او دا قیامت طلوع یا روز کے اللہ مونږ دا حضور پاک دا جنڈے لاندے کے او دا حوض کوثر بم نصیب کے ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین